الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. محترمو دا اهل سنت والجماعت دا عقیدی سره تعلق لرون کورونو، قرآن کریم آیاتونه په دې باندې دلالت کوي چې په مانځه کې د عورت پټول فرض دي، او د رسول الله صلی الله علیه وسلم احادیث هم په دې دلالت کوي چې په مانځه کې د عورت پټول فرض دي. د دې په خلاف د لامذهب ویکتوریانو مسأله دا ده چې په مانځه کې د عورت پټول فرض نه دي، بلکې لوت بربند منظم جایز ده. له دې وجه نه خو خلک د وابیت نه بازي لوچکان نه راوړي، لوچک خلک به وابي کیږي او طلاقیان به وابیان کیږي. خپلې ښځې ته درې طلاقه ورکي، وابیان ورته وایي چې دا د ښځه ده، نو بس دا طلاقي وابي شي. او دارنګه دا سکسیان لوت بربند منځونه چې د چا خوخي بس دغه وابیان شي، ځکه د دوی پنیز بربند مون جایز ده. زب اول درته آیات او د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام یو څو احادیث ذکر کم چې پاغي کې دار اغلی دي چې بربند مون ناجایز ده، او د دې په خلاف د وابیان او مسلک بدر ته ذکر کم چې دا غوی پنیز بربند مون جایز ده. اول الله پاک فرمایا بنی آدم خذو زینتکم عند کل مسجد، اے انسانانو تاسو خپل د زینت لباس د هر مانځه په ټیم کې واغوندئ. ګوره آیات کریمه نه دا ثابته شوه چې په د مانځه په ټیم کې د زینت د لباس اغوستل ضروری دي. د زینت لباس دا دی چې عورت دی ورباندې پټ شي. د مانځه د صحت دپاره دا شرط دی چې عورت دی ورباندې پټ شي. عن عائشة رضي الله عنها قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تقبل صلاة الحائز إلا بخمار. ترمیزی جل اول صفحه شپږ، ابو داود جل اول صفحه څلور نوی. حضرت عائشه رضی الله عنها فرمای چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی د کوم خزی ټکرې چې په سر نه وي نو دا غي مون نه قبلېږي. کوم خزه چې بالغ وي او دا غي د مون د قبلېدو د پاره شرط دا دی چې ټکرې په سر لا تقبل صلاة الحائض نه قبلېږي د بالغ خزی مون الا بخمار، مگر په دې شرط قبلېږي چې کله ټکرې په سر کړې وي او د سر ویخته د عورت ورباندې پټ کړي، نو د عورت د پټولو نه بغیر د ښځې ویخته عورت ده، او د دې د پټولو نه بغیر مون نه قبلېږي. عن عبد الله ابن ابي قتاده عن ابيه رفعه لا يقبل الله من امراه صلاه حتى تواري زينتها ولا جاريه بلغت المحيز حتى تختمر. اخرجه التبراني في الاوسط بحوالي الدرايه جل اول صفحه يوصل او دويش. حضرت عبد الله بن ابي قتاده تا دخل والد سيدنا مرفوعا روايه كي اغا فرمي چ الله پاک د اغي خزمون قبلي چ خپل موازيع د زينت د خايس د خلا زين اخكار كلي وي، او د اغي خزمون زم نه قبلي چ اغا بالغ شي وي ترڅو چ حورت ني پټکړي ټکري ني پسر کړي. نو ګورا احاديث هم په دې دلالت کوي چې د عورت پټول فرض دي، لیکن د دې په خلاف لا مذهب او ویکتوریان هغوی وایي چې د عورت پټول فرض نه دي په مانځه کې. نواب صدیق حسن خان ویکتوریا علی حدیث لیکي و اما آن کې نماز زن اگر چې تنها یا با زنان یا با شوهر یا دیگر محارم باشد بی ستر تمام عورت صحیح نیست پس غیر مسلم است. بدور الاهل صفحه نه دیر. یعنی پاتې شو دا خبره چې ښځه که یوازې مونځ کوي او که د نورو ښځو سره یو ځای کوي او که د میړه سره یو ځای کوي او که د نورو محارمو سره یو ځای کوي، نو څوک چې د دوی دپاره ستر عورت ضروري ګڼي وایي دا صحیح نه ده، بلکې ستر عورت ورته نه دی ضروري. نواب نور الحسن لیکي و ازین جا دریافته باشی که هر کی چیزی از عورتش در نماز نمایان شد یا در جامع ناپاک نماز گزارد نمازش صحیح است. عرف الجادی صفحه دویش. یعنی د دې زینا تا ته به دا خبره معلومه شوې وي چې د ښځې عورت که په مانځه کې ښکاره شو او یا په مردارو جامو کې لمونځ وکړو په نجسو جامو کې نو مونځ صحیح دی. نو ګورې قرآن او حدیث او اجماع د امت په دې دلالت کوي چې ستر د عورت فرض دی، او وابیان د اهل حدیث په جامه کې منکرین د حدیثو د هغوی په نیز باندې ستر د عورت پټول فرض نه دي. ما ته یو کس ویلی چې دا وابی اکثره بیرته نه حنفي کیږي، نو ما ورته ویلي چې معتدل وابی ډیر حنفیان شوي دي. صفدرو کاړوي رحمه الله دا د وابیانو امامو، او
او بیا د اهل سنت والجماعت امام شو. دا چې ډیر مثالونه ما سره شته چې معتدل وابیان بیرته حنفیان شوی دي چې حق ورته ښکاره شي، لیکن لوچکان نه حنفیان کیږي، طلاقیان نه حنفیان کیږي، ځکه چې خپله ښځه په درې طلاقو طلاقه کړي وي نو هغه ته خو حنفیان وایي چې دا ښځه در باندې مغلظه ده، تا ته حرامه ده، او د دې سره یو ځای کېدل زنا ده، دا بچیان دې حرامیان پیدا کیږي. او وابیان ورته وایي چې نه، درې طلاقه په یو حسابیږي، او د دې سره ته یو ځای پاتې کیدی شي، نو دا طلاقي په ټول عمر کې هم حنفي کیږي نه. او دارنګې هغه سړی هم چې لوچکي هم سینما ده، هم مونځ دی، هم ثواب دی، هم خرما ده، بربند په مانځه ولاړ دی، او پردی ښځه محاذات مثلا دوی نه مني، نو خپل هم بربند دی، ښځه هم بربنډه ده، او څنګ په څنګ دواړه سره ولاړ دي، هم سینما ده او هم مونځ دی، نو دا لوچک به چېرته بیرته حنفي شي چې دومره مزي لکه شیعهګان چې په خپله سیری کوي په خپل شیعهتوب کې. نو اکثره شیعهګان هم بیا داسې دي چې د شیعهتوب مزي او چرچي او زناګانې او شرابونه او کبابونه خوړلي وي، نو هغه بیرته چېرته سوني کیږي؟ نو همدارنګه لوچکان وابیان هم بیرته نه حنفیان.